مولانا صاحب خبره چې خان خو پر ملا ټک وهلې ته به دا خوشحاله هغه وکتلې چې خر خو یې خو چې ورته بار وړای سي او که نه سي وړای. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. جلیل شیرانی یم. را روان وټونه دي د اقبال جان صاحب یو مشهور شعر غزل چې وایي چې بیا به ټول ټاکنې کېږي یو څو غلبه کابینه جوړوي د بوش اچارو نه مزه تللې ده نوي اچار به اوباما جوړوي. هغه بادشاهي هغه ټایمونه خو تر دي چې اوس به موږ دا ورته وایو چې د ټرمپ اچارو نه مزه تللې ده نوي اچار به جو بایډن جوړوي. مطلب دا یو د اقبال جان صاحب یو خپل سوچ مطابق یو شعر و چې هغه لیکلی و. را روان وټونه دي ټول ټاکنې په دغه کښې به اوس ډېر خلک خپل ولي تربورګلوي عزیزالګلوي شناخ ډېرې کیسې به په دغه کښې زیاتې دي چې موږ مطلب له 1900 پاکستان چې ازادېده زموږ ستاسې د پلار د نیکه ناستې پاستې مطلب خلک به دنیا چلونه جوړوي. خلک به د خلکو په اتالم ورځي د جوړ ناروغه هر ځای کې چیرې منداوه او په خیر جوړ تکړه ډېر ټایټ روغبړونه به وي. مطلب چې کوم د ووټ د اخیستلو یو طریقه ده یو لایعمل دی هغه به خلک خپلوي او کوي به. خو موږ له پکار ده خلکو له چې موږ څو بنیادي خبرو په هغه باندې سوچ وکړو. داسې خو ډېرې خبرې دي د الیکشن دغو چې زموږ ګلی نه که پخه مطلب ځینې به وایي په اتاله راغلی یو ځینې به وایي د ما سره یې فوټو وایسته پر ملا یې ټک ولمه د بجلیګر مولانا صاحب خبره چې خان خو پر ملا ټک وهلی ته به دا خوشحاله هغه وکتلې چې خر خو یې خو چې ورته بار وړای سي او که نه سي وړای. مطلب ډېرې داسې خبرې به رامنځته کاږي خو تاسې په خپل کلي په خپلو علاقو کښې وګورئ چې موږ ته د ووټ څخه فایده څه رارسېدلې ده تر اوسه پورې چې موږ کوم کس منې یا ایم پي اې جوړ کړی دی له هغه څخه موږ ته کومه فایده رارسېدلې ده په قامي سطح یا ذاتي او چې کوم کس لګیا وي له هغه څه منډې ترړې وهي تا هم پر خرڅوي ځان خو یې خرڅ کړی او هغه ته هم بیا فنډ یا څه نسي میلاو هغه هم بیا لګیا وي په هغه منې یا په هغه استازې پسې چې فنډ یې نه کر را او اول به دا خبره کا به کړه اوس یې فنډ نه کر را ډېر کبرجن سړی د دنیا خبرې بیا په هغه کس پسې هغه کس هم راوباسي چې هغه ته هم څه میلاو نسي. اول سر کې خو چې دا اوټو هلې ځلې وي منډې ترړې وي په دغو کښې هغو ته خپل فنډونه میلاواږي او په دغه کښې بیا ځینې خلک راپورته سي چې موږ ته یې صحبت نه کړ مطلب چې یو صحبت راکړې هم بس موږ خپل ځان بیا ورکړی وي چې ځه صحیح ده مه یې کوه. خبرې ډېرې زیاتې دي یو ګنټه وډغاږو هم دا خبرې ختمېږي نه مسلې او دا خبرې چې کوم د اوټو چې خلکو کړی دی او سیاست خو خدمت کول دی خو دلته کې دا زموږ سیاست ډېره بدل سوی دی چې دلته کې مال جوړول دی کاروبار ته بدل سوی دی سیاست. دلته کې خلک پیسه جوړول دی او بل ځخه مال پیسه وهل دی خپل کارونه یا نور څه دغه پسې کول دی. مطلب کیسه ګرده مفادو له راغلې ده په حق باندې خو یو سړی هم نسته او نه به چا له حق تر حقه رسولی وي ولې چې خپل رور له به هم نه وي رسولی پاته عوام یا نور خلک خو جلا خبره ده بس ګډ 15 کاله په یو سره بتۍ پسې لګولی چې بس هغه ګوره ته مسلې او دغه خو ډېرې زیاتې دي خو یو څو بنیادي خبرې دا دي زموږ چې کوم د درازندې ګریډ و وعدې سوې وې بلکې زموږ د خپل کلي د اوبو دغه څه ووټ هم یوې مینې ته په دا دغه ورکړی و چې یاره دی به زموږ کلي له اوبه راولي چې ډېره غټه ستونزه ده زموږ د کلي د اوبو چې اوس هم خلک پر ځناورو باندې اوبه راوړي څوک څه کوي مطلب پته ده خلکو ته خو د هغې باوجود بیا هم اوبه رانلې زموږ کلي له که هم هر څومره ټوبیلونه یا څه منظوره سو خو تر اوسه پورې تر دغه ټیمه پورې هم زموږ په کلي کښې اوبه نسته. دا د چا غلطي ده څوک یې ذمهوار دي حق خبر نه څوک کولی سي نه څوک سره دري که یو سړی په حقه ودرېږم ووایي د هغه خپل مقصد دی پلانکی زه نه خفه کوم پلانکی دا دی
د سرکار خواړه د سرکار حق چې کم دی هغه موږ له پکار د پښتنواله به په نورو کې څو کتارو سره کړو. اوس ووټونه روان دي موږ له پکار ده چې یو بل خفه نه کړو. موږ دغه د ووټو ول به یو ورځ راغلی وي چا به یو پروګرام د چي یا د مړۍ ورته کړی وي هغه ته خو عزت ورکول پکار دي بالکل علمه دی خو په خپلو خلکو کې هم بې عزتي یا نفرت یا جنګ جګړې یا څوک خفه کول نه دي پکار. دا خو یو ورځ به راسي په یو 15 کاله کې او بیا به ځي. زموږ خو ټوله زندګي د سره یو قام یو خلک یو سره خلکو له پکار دی چې څوک خفه نه کړي. او بیا چې کوم موږ کسان پاس کړي د ووټ خو موږ ته هېڅ فایده هم نه ده رسېدلې نه داسې غټه فایده چا راوړې ده چې موږ یو کس جوړ کړ ته MNM کړ یا MPM جوړ کړ یا بل داسې د هېڅ چا د لاس هم څه داسې ښکاره فایده یا دغه چاته نه ده رسېدلې. ها که یو څو مخصوص کسانو چې د هغه دپاره یې منډې ترړې ولې دي هغو کسانو له څه راغلي وو کم چې بارانونه سیلابونه راله ډېر سامانونه راله 4 ټرکه لاندې پر دغه باندې ولاړو ګنډیا شکم پل اوبه وړی وو دغه ځای بیا واپس پته نسته وله عالم چې هغه څو پر کومه خوا ولاړه ډېرو کسانو ته پته هم وي چې چیرې ولاړه چا یووړه څه حساب وسو. بیا په هغه د سیلابو چې کم فنډونه او کم پیسې وي چې دا راځي او خلکو سروې وسوې او په ډېرو کلو کې سروې پاتې وي بیا به پولیو چې کومې قطرې دي هغه مو هم به بند کړ د هغې باوجود له هغې بعد د هغو کلو هم سروې وکړې خو په دې کښې بیا څوک کسانو خلکو ته څه پیسې هم میلاو سوې او څه کسان واپس هغسې پاته سو چې نمونه یې هم راغلي وو لیسټونه راغلي وو خو چاته څه پیسې دغه امداد میلاو نه سو. بیا به بیا چا داسې یاده کړه چې پلانکی کس اعلان کړی دی چې دغه د سروې یا د متاثرینو چې کوم سیلاب کښې کورونه نړېدلي دي د چا خو بیخي بالکل ټولې میلې کورونه هر څه نړېدلي وو هغو ته هم نسو میلاو. بیا به داسې افوا خوره کړه چې پیسې را روانې دي څوک ورکوي داسې اعلان یې کړی دی خو بهرحال تر اوسه پورې هېڅ چا له هم څه امداد راونه رسېده او د دراز نیګریډ وا خو څو پسې ورک هغه هم نه رالی په داسې کلو کښې چې بالکل د ډېر سختو مشکلاتو څخه لږ مخامخ دي د اوبو د لاسه چې د هغو کورو له یا ورسره نږدې اوبه نسته دا ډېره غټه ستونزه ده. موږ په ټول شیراني کښې د اوبو خو ډېره غټه ستونزه ده خو بهرحال په دا باندې نه کام نه د کام مصر ولې ول خو موږ داسې مصر نسته که بیا څوک راپورته هم سي نیت یې صحیح وي هغه خلک بیا دغه سړي ملاتړ نه کوي ورسره دري نه. او بل چې کوم دی بیا ووټونه را روان دي زه خو نه له چا څخه امید ما سته چې هغه به د علاقې یا کلي له یو داسې ښه کار یا ښه کړه وکړي خو بس کړل او خرڅول به وي که امینې جوړ کړو هم که نه کړو جوړ هم هغه څو مخصوص کسانه او هغو ته پند میلاوېده هغه خو بس هغه وایي چې د لیوه د خولې شنګری دی بس و جیب ته کوایه اچوایه او نه د پوښتنې ول څوک سته نه بیا څوک پوښتنه د نیکز او د کام حق و یا تا څو کړ یا د وخور څه ده په وکه. او بل نور چې کوم زموږ د کلي ذاتي او دا کومه چې څور سکولان یا هسپتالونه یا څه هم جوړ دي دا بغیر د سیاست یا د ایمینې د پاسولو د هغه څخه بغیر جوړ سوي نور علاقو کښې هم وي چې ملکانو جوړ کړي دي او کلي علاقې له یو فایده راوړې ده. او زما خو پیغام دا دی چې کوم او د لرغه شیراني کښې چې یو په اول پیرې د ایمینې اوټ ته ولاړ دی شاهي خان شیراني قوم له پکار ده که دی پاس سي که نه سي پاس خو د قوم یو اتحاد یووالی به جوړ سي چې دغه له اوټ ورکړی وای. زما خو ذاتي رایه دا ده چې عزیز تربور سړی دی نور در چا خپله رایه ده خپل دغه دی که څوک صحبت وړي که څوک څه کړي دا مخکې ورځو کې د باقیدار صاحب هم یو میسج و چې بس پرو کې خره په قیمت ځان مه خرڅوئ شینغاړې په خره په دغه یې خرڅوئ کمیه ور خرڅاوه نو هغه خبره هم څه ځای نه سي نور کام په خپله هوښیار دی او منډې ترړې به وهي ځایونه به ګوري دفتر مفتر به جوړوي او څو ورځې به هوټلان هم پرې وي او کیدای سي نامنه یو د الیکشن د ووټونو به وهم نه سي خو د هر چا خپله خوښه ده خپل سوچ دی خپل پوهه ده او زما خو نسې شک ول نه مسې ګمان چې به په وباسي ګریوان چې موږ ته به د یو مینې یا د MPA د لاسه یو فایده راسي خو
خپل خلک په خپل منځ کې بې اتفاقي مه راولئ، یو بل مه خفه کوئ او مه دورې جذباتي کاږئ چې تاسې به یو بل خفه کئ. ښه په خوشحالۍ چاولې وې، صحبتونه وو، څه وو بس دا وخورئ او باقي به خو څه شا سته هم نه او نه چا له راځي. او اتحاد که جوړېده چې یو پوخ اتحاد، یو پخه کمیټه جوړه سي، کنه د 15 کسانو دغه خو نه جوړېږي. بس 15 کسانو د بیا داسې طریقه وکړي چې یو 15 کسان وي، هغه د لارې پالټۍ څه بس ټچ کړي ځان، تر له مخه صحبت ته بیا ځنې ووهي. او زموږ دا خبرې مو وکړې که پر چا بدې لګېدلې وي یا دا خبرې زما ټیک نه وي، خو په کمنټس کې خپله رایه راکولی شئ او هسې یو خپل سوچ او خپل دغه مو غم له تاسو سره شریک کړ. الله م خوشحاله آباده لره چې هر ځای